وَاعِدُّ لَهُمْ No, no, no. Ayat number 60. Shpeto. وَاعِدُّ لَهُمْ وَتِعَارْ كَيْدُوِ دَبَارَ مَسْتَطَعَتُمْ مِنْ قُوَى آغَ چِسْتَاسُ وَسْرَسِ مِنْ قُوَةٍ دَ قُوَةْ بَابْ كِي دَ مُسْلْمَنَاتُ حُكُمْ دَ اِتِعَارْ كَي دَ دُشْمَنَانَ دَ پَارَ آغَ چِسْتَاسُ وَسْرَسِ مِنْ قُوَةٍ دَ قُوَةْ بَابْ كِي دَ قُوَةْ پَا وَالَا پیغمبر علیہ السلام فرمائے الْعَلَى إِنَّ الْقُوَةَ هُوَ الرَّمْيُ أَلَا إِنَّ الْقُوَةَ هُوَ الرَّمْيُ أَلَا إِنَّ الْقُوَةَ هُوَ الرَّمْيُ خبردار دا قوتنا مراد اسلحہ دا قوتنا مراد اسلحہ دا قوتنا مراد اسلحہ دا نوز دا پیغمبر علیہ السلام تفسیر وَاغِدُّ لَهُمْ اَتِعَارْ كَيْدُوِ دَ پَارَا مَسْتَتَاتُ مَا چِسْتَاسُ پَوَسْبُرَ دَي مِنْ قُوَتٍ دا اسلحے بات کے ان فکر میں اسلحہ تیار ہو لیشے اتیار ہے وَمِنْ رِبَاتِ الْخَيْلِ عَدْرِ صَالِ دَا سُنُنَا زکاہ زمانہ ٹانکو نوا آگو ہوا جنگ پسکے دا پاسنو نہ پاسنو اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھے اسلاح کو آغا تیارا کئی چھے کم اسلاح پو اس پورا دا خود سر پارا خلق بامڑے پی نا ترہبون بہی عدو اللہ چھے اویرے دوی بانلے وارم کی یا تریٹ کے دے بانلے چھے تریٹ کے دے بانلے عدو اللہ دشمن دا اللہ و عدو وکم دشمن قبل نو اس تریٹ کے دے بانلے استعمالے نا صرف تریٹ دے نو اس تریٹ یا پروٹیکشن مونگ ورطا پر موجود ہے اس طرح کہ وہ ڈیٹرنٹ سوئی ورطا ڈیٹرنٹ تالید گلے دے سیف اللہ خانا چھے دا اسلحہ ڈیٹرنٹ کا مسلمان اسلحہ سے شہدہ دمکی تا سن دمکی استعمالی ترہبون بے عدو اللہ وعدوکم دشمن ستاسو نو دشمن دا اللہ او دشمن ستاسو یو نکتہ پکی دارا ہوا تا چھے ہر آغسو کی دشمن دا اللہ وی نو باید چھے آغسو دشمن دا مسلمان آنو بھی ذکر دا خدای دشمن دا مسلمان دوست نشی کہہ دے چھو دا خدای دشمنی مونگر دوست ویلے شو نشو ویلے یوان دویمہ خبر وآخرین من دونیم انور کسان چھر دوین علاو دی نو دیرہ دو تصفیر دی چی عدو اللہ و عدوکم دو خدای دشمنان چی اغستاسون دشمنان دی نمورات مشرکان دی دمکی مشرکان سو دمکی مشرکان یوا و آخرین من دونیم انور چی دو دین علاو دی نموراتنا اہل کتاب کافرانو سو دی دولی کر موراتنا اہل کتاب کافرانو چی دو دید پارام دیترنٹ دا یو مانا دو یو مانا ترہبون بے عدو اللہ وعدوکم چی تاسو ترٹ کوئی دے بان لے عدو اللہ دشمن دا اللہ دشمن ستاسو چی تاسو کم زمانہ کی ای بدل زمانے دا پیغمبر دا زمانے علیہ السلام دا پیغمبر دا زمانے سور دشمنان دا اللہ چی دی صحیح وآخرین انور کسان من دونیم چی دوینا علاو دی یعنی رخت زمانہ کی وکم رازی تر قیامت پوری رست زمانه که بکم ده خدای دشمنان و استاد دشمنان رازی ده دوائی ما مانا ادرائی ما مانا ترہبون به عدو اللہ چه تاسو ترٹ کوئی بدے سر دشمن دا اللہ و عدوکم ادشمن ستاسو نموراتنا غیر مسلم دی سری دی غیر مسلم دشمنان و آخرین او نور کسان من دونیم چی علاور دوینا نمسلمانان تی مراتنا مسلمانان باغیان دی اسلامی حکومت تی کم مسلمانان دے اسلامی حکومت باغیان زکر چھے کہہ رہا حکومت قوت نہیں نو بیا بغاوت دیر زر پیدا کی گی کہ حکومت قوت بھی یا خلق صرف یا وہ پروسیشنو کی بس پڑے گئے زکر چھے مخ کے تور ٹھوپو والا اولا بھی سلی یا مخ کے تور ٹھوپو والا اولا بھی اول کچھ وال شروع کی نو بیا صحیح وال گئے کسنگا اول ربڑ بولٹی چھے ربڑ بولٹ بانے کارنشو اس صحیح بولٹ شروع کی لا تعلمون تاسن پیجنی دا کسان اللہ یعلمون دا آخرین من دونیم چونکہ دا پوشید دشمنانی برملانی دا سنگی دا پوشید دشمنانی دا برملانی رخکارنی ندی وجہ اللہ وی چی لا تعلمون تاسن پیجنی دوی اللہ یعلمون اللہ تعالی پیجنی دوی وما تنفقوا من شيء اجتاس خرج کوي سشي چوي في سبيل الله پلار دا الله کي نو سپتو لګي دا
چه اصلاح خیراتی خونه جوڑی گی دی دا پارا با قوم قربانی ور گئی دی دا پارا با قوم سکی قربانی بور گئی دا ملک دا آمدن زیادت ایسا دا پا اصلاح بانی لگی دا ملک دا آمدن نو چه زیادت ایسا پا اصلاح بانی لگی نو پتاو لگی دا چه قوم با غریب بی وجه بی بربند بی تکلیب بانی تیری گی سبا کی گی تکلیب بانی تیری گی نو اللہ تعالیٰ فرمائی که دا اللہ دا لار امداد مو اراده یوفا الیکم دا دی بختاست پورا اجر در کولش نو تاستویل مهده وجه بطو سا جداشه شروع کو ناغا اوی وی منگ با واشخ رو خداشه بطیارو صحیح نو واقعی التلا چه دیر غربت تی سو کرپشن دی صدار چه از دنیا رو دانا تجربه کئی کن ننه غزنوی بیا خلاص کن ننه نوی غزنوی خلاص کن ننه بل غزنوی خلاص کن چه اغا وی اتامک وار هیڈ اوڑی وہ سوا پنزوس ملے لڑے وما تنفقوا من شيء في سبيل الله اگر چه تاسو خرج کوئی څه شی چې هم په لار د الله کې خدا خدا چې نمونه ټول زمونږ دی کانه دي ټول نمونه دی زمونږ دی کانه دي اس بل حتف حتف فور جڑے گا عبدالی میں نے بیا اعلان کو چھے نیکسٹ اپ پر سی عبدالی دی وما تنفقو من شئن فی سبیل اللہ جتا سخش کوئی دست شئن ام پل آردا اللہ کے گر دا زمانگ دا سائنس دان دے اب اغا اپشت دا دا سیزن نیچر لیکو بینا کی گئی صحیح لگو سوال نا دا دا اندوستان پختان دیگا خو آقا دیچی پا خواتلی دی با غوری سرا یا عبدالی سرا یا سوری سرا یا غزموی سرا نو دیلتا سیٹل شیوی دیگا نا وما تنفقو من شئینا چی خرچ کوئی سشی چومی پلار دا اللہ کی وفی لیکم نو پورا بدر کول شتاستا اجر داغی وانتم لا تظلمون اتا سر زیادے بنش کولے نو اس یہو مسئلہ چی جنگ دا دا اسلام تقاضا ندا دا اولی کا دا اہو مسئلہ دا کری کرے نو سر احمد کلم روا سندنے لی کرے کسا بس چی کرے صرف تکرار بہت چی جنگ دا اسلام تقاضا ندا دا اسلام اساسی تقاضا امن و سلامتی دا ذکر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لا تتمنوا لقاء العدو دا ارزو ملرا چی خدای میرے دشمن سر مخ بمخ کی وصلو اللہ العافیتا خدای نا خیر وارا خدای نا ولیکن اذا لقیتم فثبتو خوکا مخ بمخ شنو بس بیا ٹنگ شنو بیا ٹنگ شنو نو ردی وجی منگا وایو چی ان ایویٹیبل یا ان ایوائیڈیبل سرکمسٹانسز دا پختو دا صحیح نا قابل اجتناب صورت حال کی سوئی ورده ناقابل اجتناب صورت حال کی چی دا پیش نتیشتا نکی گینا چی سر لبرالا و ناقابل اجتناب صورت حال کی بیا دغا با اسلام تقاضا ہو کردی یا جنگ کول سوور دی کنی دا اسلام اساسی تقاضا جنگ نا دے امن دے صحیح خو بیا پا ناقابل اجتناب صورت حال کی دا دا اسلام تقاضا ہو کردی و فریضا ہو کردی دا مینڈیٹری شی دا obligation شی او سیدا کلا مینڈیٹری شی او ابلیگیشن شی نو دا کلا کی گی نو دیر پارا قرآن کریم کی بواعث ذکر دی سو ذکر دی اسباب یوا چی چا در بان جنگ مسلط کر یوا او دا حوالے دا پارا آیت نمبر یوصل نوی 190 بقرہ گورا وقاتلو فی سبیل اللہ قتال کوئی جنگ کوئی پلار دا اللہ کہ اللذین کسان سرا یقاتلونکم چغیتا سر جنگ کئی چغیتا سر نوچے سکتا سر جنگ نہ کئی خدای سوئی چیئی سر جنگ کئی نا ایسا کو جنگ جائز نہ دے
نو پتہ ہو لگے دا چی جنگ دربان چا امپوز کرے دے جنگ دربان چا امپوز کرے دے اور چی کلا شروع دے ان کو ریٹالیٹ کے سکے ریٹالیشن کے یعنی مقابلہ تنے کے نو بیاو اللہ ہوئی چی والا تا تدو زیادے بن کے وائلیشن بن کے ان اللہ لا يحب المعتدين اللہ تعالی نخو خیزیاتے کون کی نو دے وجہ پر شریعت اسلامی کی دے جنگ دے پاروں اصول و قواعد دی اگر اصول و قواعد با قامالینا اگر اصول و قواعد با قامالینا او دا وجہ دا چی دے اصول و قواعد و مطابق با ہم جنگ پیغمبر علیہ السلام کو نو دے جنگ ختم دونا بس پہ صحابو توی استغفر اللہ وائی استغفر اللہ العظیم اللذی لا الہ الا هو الحی سکوی جنگو ممکن دا غیر ارادی طور چرتا مونگا قائدہ پامان شوی کیا سر مزیادے کرے خبر دین کے رالا مکہ موزمی فتح کرا نو اللہ تعالیٰ پیغمبر تیو فسبح بحمد ربک سبحان اللہ و الحمدللہ وایا واستغفر و استغفر اللہ وایا ممکن دا دی مکیت دن نکی دو کی استعمل گرو کی چانا زیادے شوی استعمل گرو کی چانا حالانکہ زیادے خوان تزال تا پیغمبر علیہ السلام دا معافی اعلانو نکوار سیکو دا معافی اعلانو نکوار تو بیا مرتا اللہ تعالی واستغفر ہو استغفار وائی نو دا یو باعث دویم سبب آیت نمبر یو سل دری نبی 193 نغا صورت پسیم پیدا مکم وقاتلهم جنگ وی دوی سرا حتا لا تکون فتنتن تر دے پورے چی باقی پاتن شی فتنتن فتنہ چی باقی پاتن شی فتنہ نو رضی دو معنی یو معنی دارا چی جنگ خود آگا چا سر شروع کو آیت نمبر یو سل نبی چی چا در بانے امپوس کرے دے نو اس اول خود شروع کو ما پہ اسلام کی جنگ شروع کو دیر لو شرائط واری جنگ شروع کو سو خوڑی دیر لو شرائط واری خود چی کل آگا شرائط موجود شو او جنگ شروع کو نو بیا اللہ تعالیٰ وہ اس چیر شروع کو نو اسے پر نیمہ کی مپریدا اسے سر تورا سوا اول خود شروع کو ما او کنا نا چی شروع بے تو نا اللہ تعالیٰ حتی لا تکون فتنة تردیو کا چی دغا فتنة مکمل سر کو بھی اٹھی دیدائی فتنی مکمل سر کو گیو کی ونسٹن چرچل ہو کا نا چرچل سو کو دا انگلیسی وزیر اعظم ہو نا اغوی چی تو کیپچر اے ہل ٹاپ آر اے سی پورٹ آر این ایئر پورٹ آر اے بگ سٹی از ناٹ اے سکسس آر وکٹری وکٹری مینس ٹو کٹ آف دی پاور آف اینیمی ٹو فائٹ یو اگین اور دا کنسپٹ دل تو قرآن میں کھڑے خبر دینے کا ٹو کٹ آف دی پاور آف یور اینیمی ٹو فائٹ یو اگین وقاتلهم حتی لا تکون فتنہ بے اللہ تعالیٰ اسی بیان مکمل سر کو بھی کر دے فتنے دا یو مانا شو ادویم مانا چیز ادویم باعث تھے یعنی دا بدی ترجمہ یا بدی تفسیر خور دی تعلق دے لگنم بنی آئیت سر شو ابھی ادویم باعث نہ دے دویم ترجمہ بیا ادویم باعث تھے کہ وقاتلهم جنگ کوئی دوی ذرا حتی لا تکون فتنہ کر دے پورے چی دسی سے تصور پاتی نشی جیسا منگا ورطا سازش وائیو انگریزی کو ورطا کانسپیریسی وائی پختو کے او پا عربی کے ورطا سو وائی دسی سا پختو عربی دوارے کے ورطا دسی سا وائی اصل دا عربی لفظ دے پسو ترا غلے دے دسی نو اس پتہ ہو لگی دا چی جنگ پا اسلام کے دویم باعث سے دے چستا در ریاست خلاف سوک دسیسہ کئی ستا در ریاست خلاف سوک دسیسہ کئی نا اللہ تعالیٰ فرمائے کہ دسیسے نا خبر سے نا موقع مور کوا چکور تا ایران نوزی بیا خب بڑیر اگران ہے بس اس کا طور منڈ اگلا خبر ندائی درین باعث شو درین باعث سورہ نساء آیت نمبر 50 پیدا مکو
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله اسشوي تاسلو مسلمانانو چه جنگ نکوی پلار دا اللہ کی حالانکہ باعث موجود دے سشے موجود دے سبب تسم باعث ہوئے کی نوائے سبب موجود دے سبب سرے والمستدعفین حالانکہ المستدعفین دباوشوی خلق مستدعف سوک دے چه دا چا بنیادی حقوق غصب شوی بھی یہ تا مستضعف ہوئی سا غصب شوی فنڈمنٹل رائٹس چه دا چا غصب شوی اگر تسوی مستضعف ہوئی اور فنڈمنٹل رائٹس چه غلی غصب شوی دی بلس جرمی نشتا سوائر دینا چه مسلمان آن دی اپریسٹ والمستضعفین ارا پرست خلق من الرجال نارینا والنسائی زنانا والولدان ما شمان اللذین آگسان یقور نا نا ماوی پنزات یا اوک اوک ویلے دے پنزات یا سوئی ناسا من یشکو ایتا ہے ہاں یا ناکو شکرات ہے نا نا سورت نساء رہا کنا سورت نساء پنزا آتیا آیت تھی نا پنزا ہویا پنزا آتیا نا پنزا ہویا پنزا ہویا وما لکم لا تقاتلون اصد تاسل چه تاسل جنگ لکوئی پلار دا اللہ کی اس میں پیدا کر والمستضعفين حالان یہ اپرس خلق من الرجال نارنا زنانا والولدان و معصومان اللذین آغا یقولون چیغوی ربنا او رب زمونگا خجنا و باسمونگا من حاضر قریت ددی شارنا الظالم آلوها چی ددی احد دی ظالم دی یہ نگئی دور تنگ شوی دی چی در اخپل وطن پر خضر کیا دی ایسا دوم رسی آتے کی چی ردش بدا چیغوی چی خدای مونگی وطن نو باسی ددی خلق دیر ظالمان دی وجعل لنا من لدنك وليا او مقرر کے مون پار جانب پلنا سو پروٹیکٹر وجعل لنا من لدنك نصيرا او مقرر کے مون پار جانب پلنا سو کل پر او مددگار نو اس پتہ ہو لگے دا کہ مسلمانان سرا پیو غیر مسلم ریاست کے د دن پاسا زیاتے کی جی دمرا چھ غیبان جون را تک چھے دے غیبان جون را تک چھے دے نمڑدی ان جون دی دیو جو خدا اگزان دے وتو کوشش کی د دې وجې دا چغې وایي چې خدای مونږ دې زانه وباسي الله تعالی فرمایي چې دغه خلکو تاسو باندې ذمہ داری شته کنه شته ځکه هغه صرف دا نه وایي چې مونږ وباسي بلکې وایي چې مونږ سو پروټیکټر او هیلپر پیدا کړي چې مونږ له سو هیلپر او سو پروټیکټر پیدا کړي اوس د دې آیت د پاره کنډیشن دي د دې آیت د پاره کنډیشن دي سوره انفال دا چې کوم سورت کې مونږ یو تو سورہ انفال آیت نمبر دری آویا دری آویا دو آویا دو آویا پیدا مکو اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا تَاكِكْ سَرَا كَسَانْ شِمَانِ رَوْنَ دِي وَحَاجَرُوا حِجْرَتِ کَرِ دِي وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ جِعَادِ کَرِ پَمَادُنُوا پَبَدَنُوا قُلُوا پَلَارَدَا اللَّهَ کی ندا مہاجرین بھی والذین آکسان آبو چھ دوئی لے زائور کر دے ونا سرود دوئی امداد کر دے دا انصار دی اولائی کا بعضوں اولیاء و بعضن دا دیوبل دوستان و دیوبل پروٹیکٹر دی دا دیوبل ہیلپران دی دی ذمہ داری سرا چھ دیوبل بسکے کمک پکے صحیح سکے چھ دی دیو ریاست استوگن دی دی سا دی دیو ریاست استوگن دی نو پتہ ہو لگے چھ دین پا اساس مہاجرین سره که زیاته کیږي نو د انصارو ذمہ داری ده چې دا غي هلپ کوي که انصارو سره زیاته کیږي د څه پاسه د کېټ بیا ساتي د دین پاسه ځکه ستاره ذاتی جګړې نه ذمہ دار نه صحیح نو د مهاجرینو ذمہ داری ده چې دا غي انصارو بس کوي امداد وکړي والذین ځکه چې دی یو وطن استوګن دی یو ریاست استوګن دی والذین آمنوا وکفان چی ایمان راوڑے دی مسلمانان وہ سٹیزن دے اسلامی ریاست نے دی بغیر مسلم دی ولم یہاجروا ہجرت نہ دے کرے غیر مسلم ریاست نہ مسلمان ریاست تا
مالکم من ولایتیم نشتر تاسو بالے من ولایتیم دا ذمہ دارے دا دوینا من شئن حس شئ اگستا ذمہ داری ندا زکا ستا سیریزن ندی اگستا وایا اگستا سیریزن ندی اگستا دا ریاست شاریان ندی خطایو حاجرو مگر علا چیجرتو کے ندا غی ذمہ داری ندا ستا ذمہ داری ندا چیر آگی ضروریات پورا کی ہاں البتا کپا دن پاسا سر سر جاتے کی دن پاسا ہوتا خبر ہے چلے دن پاسا زیادہ کی جی خواہ ایتا نے ڈیمانڈ نہیں کرے چلے ہیلپ کا ایتا نے ڈیمانڈ نہیں کرے چلے مونگے ہیلپ کا نبیا مکوا زکا دا گئی تا پرابلم نور سیوا کئی دا گئی دسا کئی پرابلم ورطا نور سیوا کئی اس ہندوستان کی مسلمانوں سر کل کر جاتے شروع شی نا پاکستان نے حکومت سٹینڈ واقع لی نا حکومت پائی راکی یہ دا پاکستان جاسسان دی صحیح نمونگا آگئی سر زیادہ ہو نا گئی مثلا نور ہم ایگریویٹ کو پسنگ ایگریویٹ کو ہاں زکه چې موږ سټپ واغسته نو الله تعالی او فرمایل چې هغه سره زیاتې د دین په نامه کې خوایتانه امداد درې وته سچویشن نو واقف دي چې کله دې ګوندی مسلمان ملک نه هیڅ واړو نو دلته زموږ حالت نور هم خرابېږي هي خو ربانه ټپه لګي دا ټریټر دي اوسې کې زموږ ریاست کې دې چا وفادار دا غي دي نو دی وجه الله تعالی او فرمایل و ان استنصروا وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ أَكَدْوِتَا سُنَ اِمْتَادُ غُفْتُ فِي الدِّينِ دَدِّينِ بَابْكِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ اس کا داغئی التا ہندوان سر دنیاوی جگڑا دا ہندوان سر ایسرا دنیاوی جگڑا دا نو دنیاوی جگڑا خود زمان زمداری نا دا نا دا پاکستان دا مسلمان ریا سر زمداری دا نا خواغی سر زیادتے کہ حکومت دا سپاس آس دا دین پاس آس سپاس آس چی دا دین پاس آس ور زر جاتے ہو کنو بیام شریعت وی چی تب اس سٹپ ان نکی گی تب اس خود قدم ناک دی آغای تا انتظارو که چی آغای تا غواری تکی چی سیچویشن نواکف کی کتا دا اس سٹپ ان شی آغال تا لام رکی ہے خبر زین کرال بس ای پی کیس جوڑ کے دا ٹریٹر سی وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ أَكَدْوِتَانَ اِمْدَادُ غَالِي دَ دِنْ بَابْكِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ نَتَاسُبَانِ لَازِمْ دِ اِمْدَاد دَاغُوِي تَاسُبَانِ لَازِمْ دِ اِمْدَاد دَاغُوِي فِزِكَلِي ہاں یعنی خبال آرمی ورمارش کا سو کا خبال آرمی ورمارش کا کئی دینا امداد غاری واللہ تعالیٰ فرمائی چی بیا ہم کہ اگئی امداد ہو تو ہر وقت با آرمی نو ورمارش کے ہر وقت با آرمی نو سیچویشن تبا گولے کستاو داغوی پر میس کے سفارتی تعلقات ہی سکامن فورم مئی نو دغه مسره د مسلمانانو هغه کامن فورم ته اوسه چرته اوسه وان استنصروکم فی الدین فعلیکم النصر الا غلا قوم مگر نه په مقابله د غیر مسلم قوم کی بینکم و بینکم میثاق جستا تو داغوی په میس کې یو ٹریٹی دا یو بانډ شته تاسو دای په میس کې څه شته یو بانډ یو تړون شته اوس هغه تړون څه دی سفارتی تعلقات مشته سچې مشته سفارتی تعلقات مشته نو بیا پاکستان داسې نه کوي چېرته ګجرات کې مسلمانان سره جاتے شروع شي بس پاکستان مارچ کی آرمی کی ور دی چې ګجرات ته ځکه چې خلک چیغې وایي چې موږ هیلپ کوي بس پاکستان څه وکړي وزارت خارجه هغه سفیر راوغواړي څوک راوغواړي امبیسډر راوغواړي او امبیسډر ته احتجاجي مراسله ورکړي صحیح چې دا میټر آف ګریو کنسرن فار دی گورنمنٹ اینڈ پیپل آف پاکستان وٹ دی مسلمز آر فیسنگ ہیئر ان گجرات انڈیا صحیح نو کا سٹاف جی تھوڑے رکھا رہا کا سٹاف نشی نو کامن فورم سے کلو میں اجلاس بھی نو کامن فورم کی اچھا دیکھا خبر کامن فورم کی ہاں دیکھ یو تنظیم دے آسیان یو تنظیم دے سر آسیان آسیان یو کامن فورم لے ڈاکٹر بالکل پکی کی نہیں صحیح دو دری سرور تنظیموں نے شریک کی نہیں صحیح نو ال تک دا پاکستان مندوب چلے اغاؤ دریگی دا اٹراسیٹیز وچ آر ٹیکنگ پلیس دیئر ان گجرات انڈیا آن دی بیسس آف ریلیجن آر آر اکاؤنٹ آف دین دیٹس اے میٹر آف گریو کنسرن بائی پاکستانی گورنمنٹ آئی وڈ لائک ٹو ایکسپلائٹ دس فورم آف آسیان آر یو این او آر ایز کیس میں بھی صحیح نالتا صحیح بیا دا انڈیا مندوب چی اغا ذمہ داری وچ اغا پاسی ہو جواب ورکئی صحیح ریسپانڈ اور کہ نہ منگا نہ کاؤنٹ آف دین سے جاتے ہیں نہ کہ وہ داسی چلو شاہ ایکسکیوز بھی پیش گئی صحیح نو دا غور بنیادی کانسیپٹ اللہ تعالیٰ اور کرے کہ سب کے تب کامن فورم تو رہے ذکر ہر وقت جنگوں کو خلق نہ کہی کہنا چاہتے بلا خان نو شاہ وہ چہ دا سر سراغی دا شہر سمجھیں
نہ داغ سفارتی تعلقات نہ ہونا خبر خبر لار نہ ہوا کامن فورم نہ ہو سر گور بس گور ما یو یو خبر یاد ساتم سے فلاخان تا دب خط سے پیدا کی خبر ہے دین کے لال کامن فورم نہ ہو سر نہ ہو دا بس بیرا خبر ہے پروسیس کے بے سنگا فرام دا ویری بگین خوب انٹی ہائی اسٹیپ نہ کرے گا اگر شی تب زمینہ مساعدے تو شی تب سکے زمینہ مساعدے سب یعنی مینز تا حیوان تو گورا زمون پا دی دا سکول پا کتاب کی یو کیسا وا سشی ہو یو کیسا وا وی یو وڑو کے میج رو اسو میج رو ہے لیم وڑو کے میج رو اگو بس کلی لان دی ایو شرم اخراغ ہے شرم اخراغ نہیں لے وہ لے وہ اگو برا بس کلی صحیح ناگا میج تے وی وی نا سخ پی وی او بکی او بدی را تا خڑے گلے سرے کلی راتا وی او بدی را تا خڑے گلے اگو گی چھ ما سنگا خڑے گلے تا طرف نا او بما بان رازی زما او بس کسا خو کتا او بس کم سسکو کتا زمینے ورطا مسائدو را وی تو خوئی دورا گوندی آرگومنٹس لاؤں کی نا اگو بی نا آرگومنٹس خنو کم حقائق دا توا وی گورا دا آرگومنٹس پاسا بلا آرگومنٹ کی بس یو پپ صحیح او بی خوڑا تیرے کم نو زمینہ و مساعدے کروا کے کہ نہ روا کے خصبہ کی ورطا زمینہ و مساعدے ورطا اللہ علا قوم بینکم و بینہم میثاقن واللہ بما تعملون بصیر اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی دی کہ بچی ٹھنگنے کے زمینہ و مساعدے خواست فردی نہ خیالی زمینہ نہ حقائق بانے مبنی ذکر اللہ تعالیٰ تاسو واج کئی زمانہ تو اجتاس سکے واج کئی مو تا واقعی امبیسیڈر رہو گو تا احتجاجی مراسلہ بھی ورکلا او جی او زلنا دری زلم ورکلا کامن فورم اجلاس دے چرتا سمن کو چیئرمین تے ہوئے چلے کامن فورم اجلاس سمن کا ذکر دس از میٹر آف گریو کنسرن صحیح اس دا وجہ دا چاغ زمنگ کم صدر یا وزیر اعظم سرتا باہر دی ادا اس کامن فورم کے تقریر کی نبس کشمیر دے وگی نیولے کنا سیکڑے کشمیر دے وگی نیولے وے داریا سدی دہشت گردی دا سٹیٹ ٹیررزم دے سچ دے سٹیٹ ٹیررزم سپورٹ واڑی کنا سواڑی سپورٹ واڑی چنے کا سبب بلا چرتا جان کی نو میرا مقصد ہے ایکسکیوز اور صحیح کہ مو کو ٹوڑا دنیا گردی دا ٹوڑا خلقو تا نوچ دا چل کی خبر ہو ذہن کی رہا لکھنا یعنی مقصد ہے یعنی دا پریمٹیو اٹیک نہ دے دا پریمٹیو اٹیک یعنی پریمٹیو اٹیک بنا کے سبا کے زمینہ و مسائد ہے والذین کفروا کسان چ کافران دے بعضم اولیاء و بعضن دا دیو بل دوستان دے الا تفعلو اس اللہ تعالیٰ وی کدر کار نکوی دا کم چی نڑوان دے ذکر کر نڑوان دے کم کار ذکر کر نمبر ون اولی کا سیف اللہ خان سیف اللہ خان دے آیت کی یو کار دا ذکر کر چی دیو سٹیٹ سیٹیزن دیو اسلامی سٹیٹ سیٹیزن دا دیو بل پروٹیکٹر دی دا دیو بل پروٹیکٹر دی نمبر اول دا غیر مسلم ریاست مسلمان سٹیزن دا غیر ضروریات دا مسلمان ریاست ذمہ داری نہ دا سبق کی مسلمان ریاست بھائی خوراک نہ لے گی ہاں نمون تو یعنی تھا تو کر رہے سے وہ ماتا بجا نل سے بھی لگی ہے نہ اس دا تو نہ کہ جنرل سے بڑوڑا تو خیل تو بڑا لے گی سے قاضی سے ہو گئے زمون سٹیزن دے یا فرید خان ہو گیا تو کر رہے سے بڑوڑا پا گیا زمون کسے دے کم لے دا زمون کسے استو گن دے یا نصر احمد زمار وارد دیلتا دار والا لتا سکے یہ واپس ہو گئے دی خبر دیں کہ نا اللہ تعالیٰ پیغمبر تو مالکم ولایت من شے تو دا غید معاملات ذمہ دار نہیں دا غید معاملات ذمہ دار خپل سٹیٹ تے تو کہ تا دا غید معاملات ذمہ داری واسطہ دیتا ہو بسو ہوئے لیشی مداخلت سب ہوتا ہو لیشی انٹرفیرنس سب ہو لیشی انٹرفیرنس ممکن دا چھ پکر دا بابا بانی سوکیت جوڑ کی چھ دیل تا ٹیررزم ڈیولپ کئی دا پیسی چیرہ ہو لیگلی انسار احمد دے بس آمسان کا خلاص ہے گرہ دا خبر دیر آسان ہے کی رازی دیو جی پیغمبر تا اللہ تعالی مالکم میں ولایت میں شے تاستا سے مداری نہ دا دعا دریم خبر چھ کاغی سر زیادے دن پا اساس کی گی نو بغیر دا غید طلب نہ بیاں ستا ذمہ داری نہ دا جسو پورے غید طلب نہ دے کرے سر غید پورے ڈسکس کرو مدا خبرہ
ځکه ممکن ده ستا د ډسکشن سره هلته مصیبت د کشمیر ته یو مصیبت دام جوړ شي. صحیح، اگر چې هغه د یو این او قراردادونه دي خو بهتر دي انډیا والا یو سټینډ واخلي. صحیح، دلته په هلته په کشمیر کې چرته راغی آرمی حمله وکړي او خلک بې عزته کړي او زنانه مړې کړي فلاں فلاں، نو پاکستان کې مظاهرې شروع شي. صحیح، مظاهرے اور پروسیشن شروع شی نلتے ہو نارو کشمیر بنے گا پاکستان، پر کشمیر دمسے جوڑی گی پاکستان ناغ انگوان بھی بیر اخلا شوئی دا ٹریٹر دی. صحیح شو خبر دیم کیلا گورا خدا ہے دا انسانا رو خالق نا دے پٹولا فالٹس اور پٹولا سبانے پوئی جی تی سو سلو رو منوکتا چکر دیر پاسا سر سر زیادے کی گئے وغیر دن ہیلپ کو گستا دا غیر مسلم دا مسلمانان سره په غیر مسلم ریاست کې زیاته کی د دین په اساس او تا نه څو غته هر کومه کې نه وسته نو بیا تا باندې کومه لازمی دی خو چې کوم غیر مسلم ریاست سره ستا تعلقات یې باندې دی ورته سلی ورته تړون دی ورته یعنی کامن فورم دی وی نو البته ډونټ سټپ ان ټو فایټ البته بیا څه کې سیاسی او اخلاقی امداد بوکی یا سیاسی او اخلاقی جنگ بکی غی سرا یہ وجہ دا من صدر سے بس براتون سلو رو پر ادامونی کھو گئے دا اگر دا لیٹن امریکہ نرا شروع کن صحیح نو ہر دا داوے چے پاکستان will support صحیح or will give moral and political support to the freedom fighters in Kashmir بس دا انہی سے منگو گئے بس صحیح ذکر بے اخوان انٹرفیرنسی ڈائریکٹ نسوے پاکستان Morally. Yes, morally and politically support Pakistan is bound to give to the Kashmiri people. Sahi? No, that's it. You know, that a common sense of it. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اللَّهُ تَعَالَى پَاغَامَلْ چِتَاسُوِ كَوَيْ وَاجْكَ اُنْكِ دِي وَالَّذِينَ كَفَرُوا آكَسَانْ چِ كُفَرِ كَوِدِ بینک او بعضهم اولیاء و بعضن دا کول دیو بل دوستان لے الا تفعلو اس دڑوان دے آیت نمونگا سورا نکتے ہوئے لے صرف لا خانا اول نکتا مصوئے لے اول نکتا سلا تا دیا دور خبری زکر اربانی رکیف کم نانا دا خسام بولی کا کنا بیا خو بیچا تا بیانے نا خلق ویش دا سو ہوئی چې د اسلامي ریاست استوګن دا د یو بل سپورټران دي. په صرف نظر د دې چې دا پښتانه دي اکه تاجک دي اکه ازبک دي خو چې معامله د دین ده نو بیا د یو بل سپورټران دي. دویمه خبره د غیر مسلم ریاست مسلمان سټیزنز دا د بل مسلمان ریاست ذمہ داری نه ده دا غي معاشي ذمہ داری یا دا د مسلمان ریاست ذمہ داری نه ده کړه هغه د سټیزن نه دی. دریمه نقطه که هغه غیر مسلمان سره په غیر مسلم ریاست کې زیاتې کیږي نو مسلمان ریاست به از خود پریمپټیو اٹیک نه کوي. پریمپټیو اٹیک بنه کوي خاموش به اډو خبره بنه کوي بالکل. سلورما نقطہ کاغی تین ڈیمانڈ کر چی مون سر زیادے کی زمونگا ہیلپ کئی مون سر زیادے کی زمونگا کمک کئی نبیا با سیاسی و اخلاقی کمک ور کئی کم زائے چی اگر ریاست سر بانڈ دے کامن فورم دے نا بانڈ ٹوڑی کا بانڈ نا کامن فورم تلون کله سفارتی تعلق نہیں سفیران نہیں یوزای بل رہے خو بیام کامن فورم کی یوزای کی نہیں کم زای کی نہیں کامن فورم کی آسیان کی یا بل زای بل زای اللہ تعالیٰ وی اللہ تفعلو کدغا کارنکوی یعنی دغا آیت چولان دے کمی نکتی ذکر کری کدغا کارنکوی تکن فتنتن فی الارض و فساد کبیر پس ماکی با دیر لوی فتنہ و دیر لوی فساد کورشی یعنی کدا نو تیم وائلیٹ کری فالو مو نکری نو بیا بسی خور وقت بجنگو نہیں نو دا آیت اصل کی قید در سر پارا دا آیت دا سورہ نساء دا پارا یا فردر اسپلینیشن او الابوریشن دے دا سر پارا دا آیت دا سورہ نساء دا پارا دری بواقس سنورم باقس سورہ حج
آیت نمبر یو کم سلویخ او سلویخ جاکر اذن للذین یقاتلون اجازت ورکنے شوے دے آکسانو تا چی اگوی سر جنگ کولے شی اجازت ورکنے شوے دے آکسانو تا یعنی آگا مسلمانو تا چی اگوی سر جنگ کولے شی دس اجازت ورکنے شوے دے جنگ کولو ریٹالیشن ریٹالیشن دس صرف ڈیفنس بِعَلَّهُمْ ظُلِمُوا پَدِ وَجَا چِدُوِ سَرَ زِيَاتِ شَوِدِ وَإِنَّ اللَّهَ غَلَا نَسْرِمْ لَقَدِيرَ تَاكِرْ سَرَ اللَّهَ تَعْلَىٰ پَإِمْدَادْ دُوِ اِقِينًا قُدْرَتْ لَرُنْكِ دِ اس اللہ تعالیٰ وہی چک دا کم مسلمانہ دیچی زیادتی وفر شویدے یا جنگ پہ امپوس شویدے الذين دا کسان لے اخرجو من دیاریم چرائستے شویدی دا کورن و وطن دوینا بغیر حق بلا وجہ رائستے شویدی بلا وجہ ہاں صرف یو وجہ وا الا ان یقول ربنا اللہ صرف دے وجہ چر دو یقید دا وجہ زمونگا رب اللہ دے ادا خبر دا غیر مسلم دا پارا ناقابل برداشت وا نو رضی عقیدے یا دا دین پا اساس دے سر زیادے ہو کو وی وان وی وجہ زخمیان اکلال دا پل وطن نیرا ہوئستا نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائی چھ دوی تمائی جالت ورکڑے چھ یو شد ریٹالیئٹ یو شد ریٹالیئٹ ٹو ریکیپچر یور اون پراپرٹی چې خپل جائیداد واپس ریکیپچر کړي واپس یې واخلي نو دا څلورم باعث شو دا څه شو دا څلورم باعث شو اوس د دې مزید تفصیل چې جنگ هر کافر سره نه کیږي نه هر کافر سره جنگ جائز دی هر کافر سره جنگ جائز نه دی چې بچه تا کافر وینه پور مخامخ کیږي او بس مړه وګوره چې سا وانه کړی ځان غازی کوه سورہ ممتحنہ ممتحنہ آیت نمبر اتو اور نہ بس سیف اللہ خان کے دان نے تقریر دی آپ کو نو بس دے اسلام خلاف پورے پروپیگنڈے رد کو رہی لا ينهاكم الله عن الذين نمن كيتا سلا الله تعالى عن الذين دعا كافران سرا دعا تعلق ساترنا دعا كافران سرا دسنا دعا تعلق ساترنا لم يقاتلوكم في الدين چکم كافران تا سرا جنگ نہ کڑے د دین پاس اس باند د دین پاس تا سرا جنگ نہ کڑے تا سرا سے خدا واسطے دشمنی وَلَمْ يُخْرِجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ عَنِي تَاسُوِ اسْتِلِيَ مِنْ دِيَارِكُمْ دَ وَطَنَ وَدَ قُرُوَ جَائِ دَا دُو قُرُنَا نو خدای تاسو نما نا کئی دسنا ان تبرون چنیکیو کئی دوی سرا یعنی معنی دارا چنیکی کئو ور سرا دا یوی دا سی کافران سرا دا نیکای کولو نما تاسو منا کری نی دا سی کافران سرا سرا کئی سرا انسا یو برادرشتا او غدا سرا دا انسانیت ستاور سرا یو رو رو رشتا کم رو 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 د انسانیت نو اللہ تعالیٰ وہ کہ ماں داس کافرانو نا چی اگئی نقو تاثر دین پا سات جنگ کرے دے نئی دا دین پا بنیاد تاثر دا وطن ناو جائداد نیستی نو ماں نئی امنا کری چی اگئی سر احسنے کیوں کئی وَتُقْسِتُوِلِهِمْ او اللہ نئی امنا کری دا دینا تُقْسِتُوِلِهِمْ چی دی لازمی حصہ ور کئی دوئی تا قسط مانا حصہ دیو شیئر قسط مانا سا دیو شیئر چې د دوی ډیو شیر ورکې دي دا اوس ډیو شیر معنا څه ده د بستا ګوندی وی نو د ګوندګری یو ډیو شیر دی دا د ګوندګری یو ډی شی د بستا کلیګ وی کوم ځای په بزنس کې یا په جاب کې یا په ورته شریک وی نو دا یو ډیو شیر دی باید چې د عید پرز باندې تور کا سګیف وری اوسې چې زمونږ د اختر ورځ ده صحیح ادي تاسو یو ځای کار کوي صحیح ادا وت ورته ورکی چې زمونږ په پارٹی کې مونږ سره شریک شي
زکر چه آغب غیر مسلم متاثر دین پاساس کل زیادتی نده کرده تی دو وطن نده استه تی مر کرده نی خبر دین و تقسی توی لیچ دا غیر دیو شیر نو دیو شیر مانا چه مختلف یعنی میدان ردی گواندی دیده دا غیر او دیو شیر دی کولیگ دیده دا غیر او دی کلاس میٹ دیده دا غیر او دیو شیر دی پارٹنر دیده دا غیر او دیو شیر دی اس کا تاثر چا پارٹنر شپ کردی پسر کی پر بزنس کی صحیح استانیت خراب شا اتا ہوئی شا کافر دے مال بس غنیمت دے صحیح اللہ تعالیٰ ولی ولی مال غنیمت دے دا غد دیو شیر تابانے لازم دیو جب آوئی ما خیانت کول دنیای معاملات کی خیانت کول یو عام کافر سرا بلا وجہ دا داس جرم دے کہ خیانت کول پیغمبر سرا دکی اپا دنیای معاملات کی اٹھو انسانان برابر دی کنوی برابر دنیای معاملات کو دا مسلمان کافر فرق نیشتا ہے شریعت دا اجازت مونږ لرا کوي چې په دنیایي معاملاتو کې مسلمان سره چیټنګ ناروا دی او کافر سره جائز چې څنګه دا ناروا دی او څنګه هغه ناروا دی او دا پکې نه شته چې 19 20 فرق ته پکې 19 20 چې دا لهونه 20 دی هغه 19 دی دا خو افټر افیکټس دی دا ته افټر افیکټس دی نه دا افټر مثلا نه ده یعنی د مسلمان په حواله باندې ته ځان نه ډیفیم کې خپل دین ډیفیم کې یعنی ته کې خیانت کې غیر مسلم سره هغه ویل مسلمان ټوند اصل تاسو چې د مسلمان ټوند فراډیان دي نو ته ډیفیم نه شې څه شو ډیفیم شو مسلمان امت ډیفیم شو اسلام ډیفیم شو نو باید چې ته هغه خپل حق نه صحیح ځای پرې دي دا 500 روپے ته سیوا واخلا هغه او ثانک یو ثانک یو ثانک یو دا ته چې یو پینیم ورکې دی لږ لږ ثانک یو رئیس صاحب روز ما دار سودا کول نه یو خدای ما نه وخت ولا وای ته امریکن وو نه چې پیسې ور کول نه یو پینی ور ترکم وو نه اکاونټنټ ته وی کاونټر باندې ولا وو ته وی وای ډونټ هیو ون پینی شود آی گیو یو 10 ڈالر ټو ټیک دټ ون پینی نه دا خاموش نه مې دی ورته په دینه نو ما ته آی ویل گیو اٹ ماش بارل پورا سرور دراګې ما ثانک یو ثانک یو دې یو پینی لپاره صحیح اتدا شی باندې کا ما بیا څه کده موږ مزاج بل شي رکان دا مې څه په دغه خان صحیح تصور ورک دی نه ان الله يحب المقسطين تاکیک سر الله تعالی محبت ساتي انصاف کوونکو سر انما خبر دادا ينحاكم الله من كيتا سو الله تعالی غن الذين دا هغه خلقو تعلقاتنا دا کافرانو تعلقاتنا قاتلوكم في الدين جغيتا سر جنگ کرے د دین اساس باندې واخرجوكم من دياركم او تاسو استلی من دياركم د کورو جای دا دوستا سنا وظاهروا على اخراجكم املا تر دیو بل کرے دی على اخراجكم تاسو را استوبان لے الله تعالی وې دغه کافرانو د مومنکم دسنا ان تولون چې دای سره تعلقات نه ساتي و مې تولون چې تعلق سات د کافرانو سره فولای قوم الظالمون دا کسان ظالمان دي زمو شیخ ته پوره کلک پښتون نه خدای خو مهذب خبره کوي صحیح او صلی الله چې د دین په اساس د سر جنگوم کړی دي د کورې ورایسته جایداد له لون قبضه کړی دي اته بیا هم ورته زمو تاسو سره دوستي ده نه د ولای قوم الظالمون په پښتو کې ترجمه دی چې دا دلګان دي چې دا دغه مسلمانان چې دي نو دا چې مد نظر وساتي نو چې دا مد نظر وساتي نو د قران کریم ټول هغه آیتونه چې لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون المؤمنین من سي کافران اولیاء من سي کافران مجوړوي کافران اولیاء او د اولیاء په اگر چې غنې معنی دی او کانټیکس ته وګورئ چې کوم کانټیکس کې الله تعالی دا لفظ استعمال کړی دی صحیح او چلو هغه عام کانٹیکس چې خلک پروپاګیټ کوي چې ګوره قران د کافرانو سره د دوستانی نه منع کول کوي چې دوی سره به هیڅ علاقه او تعلق نه ساتي لا تتخذوا الكافرین اولیاء من سي کافران دوستان موږ ته ملګری لګ وړاندې دا آیتونه خلا پرې ده چې دا بور سره کنډیشن کې صحیح الله تعالی وي من دون المؤمنین هغه دوستی چې داغه ضد په مسلمانانو پریوزي هغه دوستی چې داغه منفی اثر په چا پریوزي په مسلمانانو نو خو یقینا نه روا ده په دوله کې نو سو واپس خپل سبق تلاړ شي
سیف اللہ خان نے کنسپٹ پیر سے کہنا پیخی کیا سر اس جنگ کو شروع سے ان اوائڈیبل یا ان ایویٹیبل ناقابل اجتناب حالات کے مجبوری ہوا سر پیش نہ تیستا نشتا خوچی جنگ شروع سے نو اللہ تعالیٰ فرمائی چی بیان بہادر ایسا ہے کوا بیا تاسو جنگ کوا مونږ په خپل کې سینه ور کوي بیا څوک بیا سینه ور کړو صحیح بلکې په خپل کې مونږ هو چې بیا نو دا لنګوټه ورته غاړې نه تاو کا ګیر ور ده په خپل کې ونیسا ګیر ور ده په خپل کې ونیسا بلکې ما دا افغان جهاد وخت کې ما زمو یو مرګره چې ګیر خپل کې نشینې ولې غوړ ته بسخ راوړو ده دا ګا دومره شه دي اګه ناس انداز پر ځای مولانا صاحب وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ أَقْدَيْمَا إِلَى شُولِ السَّلْمِ پیس ٹریٹی تا سلم مانا پی یعنی جنگ دا سے دلیرے سر اور بہادرے سر شروع کر چی دی سلی تا محتاج چو وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ أَقْدَيْمَا مَائِلَ شُولِ السَّلْمِ پیس ٹریٹی تا فجنح لہا نتو مائل شدا پیس ریٹی تا یا سیس پائر ورطا اور بند سوئی ورطا اور بند اس تو آئے اسے نپا دی اور بند کی یا دی تیس ٹریٹی پناما رہا سر چلتا خیانت ہونے کی فراڈ رہا سر ہونے کی اللہ تعالیٰ فرمائی اگر چھے ڈیپینڈ کئی پا احوال ہو باندے لیڈران یا جرنیلان میدان کی نسو کی اگر پا دی کوئی چھے کم زائدہ آفر منل پکار دے و کم زائدہ آفر منل نلی پکار فاللہ وائی چھے ہاں دا سے ندا چھے تبا انگراس یعنی ٹوٹل دا پیس ٹریٹی یا دا اوربند پیشکش شیوی اگر بخام خام مسترد کے نا یو شوڈ اپلائی یور مائنڈ یو شوڈ چھے پا میدان جنگ کی چاہتر جنگی گی نا تا تا معلوم نہیں چھے کمی خلق بعد اوقات دشمن متعلق دیکھ پاس ما دشمن خوی جبہ جبہ دا سوئی جبہ جبہ دا خیانت نہیں کئی نو ان جنحوا للسلم فجنح لها وتوكل على الله اعتمادك على الله تعالى باندي انه هو السميع دا الله تعالى اوريدن کے دے عالم دے و ای یرید ہاں کہ چرے دئی پدی پیس لے دے کے را دلرے یخدعو کا چی دو کو کی تا سرا فرادو کی تا سرا فا ان حسبك اللہ نتاکی سرا کافی تارا پارا اللہ تعالی هو اللذی دغا اللہ ایدکا مؤید کرے تو تائید کرے ستا بنصرے پینداد پلو بالمؤمنین اپا جماعت دا مومنانو و اللف بین قلوبین اس اللہ تعالیٰ وی دا مومنانو طرف نہ خدا تعالیٰ دا سپورٹ در کرے کہ اگر یہ یک جان دو قالب کری دی سنگے کری دی یک جان دو قالب بدنوں نے جدا دی روحوں نے دس لے کے بلکل یو روح لیکن یہ ٹولو مسلمانوں سے کہ یو روح سرائیت کرے دی صرف باڑی جدا دی زیادہ روح لٹولو یو دے دا سے وحدت تبکے دا سے یو والے تبکے ہاں فارسی اور شاید ساجی با خبر اکڑے دا وے من تو شدم تو من شدے من جان شدم تو تن شدی من تو شدم
تو من شد یا خو محبوب تو خو عاشق سره دے حافظ دے چه من تو شدم تو من شدی من جا شدم تو تن شدی تا کس نگوید بعد ازی من دیگرم تو دیگری من تو شدم التاف دا پارا وی زو غوالم چه زو تشوی و تو من شدی او تو زشوی یعنی یک جان دو قالب شید سره او دایشوی صحیح زمان دا پختو یو شایر و صفات پی دا شایران دیره جی بتصورات رکی صحیح اگر چې داغه دا شعر د غزاد غونې ده خو چې او زید دل ربا سره شیطان ها تن مين ها یس چې او زید دل ربا سره شیطان هغه د خو محبت او شهوت داسې وي چې د بدن ټول ژوندې شي ګنه صحیح نو وشتان عمره مې شي وشتان نحضر ہوئے چی اوزائے دا دل روبا سرشیتن دشمنان پکی وقتشی دا بدن اگر تم یہ سیدھا حائلوں خاندے نئے من تو شدم تو من شدے من جا شدم چیز دو روح شوئے او تو تن شدی او تن دی روح دا پارا بدن شوئے چیز دو روح شوئے ازا دیتا حلول ہوئی صحیح ورته یعنی چې ما ستا بدن کې دنه حلول وکړي خپل محبوب کوي چې دا څه غواړم چې دا ما ستا بدن کې دنه حلول وکړي تا کس نه گوید باد دی من دی گرم تو دی گری وچ سوک دی نه باد بیا دا نو چې زال آئے دشه مو تعالی آئے دشه دوړ یو کې دل پکار نه خبر نه کړه مصلی تعالی وي وعلف بین قلوب اللہ تعالی جوړ راوستو تڑن راوستو تالیف تالیف ستو جون تلون تا پا میز دزنو دا دوئے کے لو انفقت ما فی الارض جمیعن کچری تا خرد کرے وے جملہ آگا شنگا چی پزما کری ٹول ما اللف تا بین قلوبین تا جوڑ نشرا اسے دزنو دا دوئی میز کے ولیکن اللہ اللف بین آن لیکن اللہ تعالی جوڑ او تلون لا اسے دوئی میز کے انہو دا اللہ تعالی غزیز قوت والد حکیم حکمت والد یا ایوہ النبی او پیغمبر نو صلی اللہ تعالی فرمائی چه دغه مسلمانان چې یک جان دو قالب شوی دي یک جان نو چې داسې قوم در پسې ولاړ دي چې دغه روح یو شوی دغه فکر یو شوی دغه ایدیالوجی یو شوی نو هلته بیا هیڅ یره نه ده پکار دا مسله خو هغه ځای جوړیږي چې کوم ځای خلک د شاته ولاړ دي خدای فکر یو نه فکر مختلف وي نو اینی ټایم دا ایکسپیکټ کولی شي حتی دا توقع لري چې په یو بل را باندې کی صحیح ستا بس تر نو مرګتیا او کی هغه په یو بر راغلا شي دا سي کیا ایو النبی او حسبک اللہ او کافر تعالی پارا اللہ تعالی و من اتبعک من المؤمنین واسوک کی تی فالو کرے د مومنانو نا یا ایو النبی او پیغمبرا حرز المؤمنین ترغیب ورکا حرز معنی ہاں انسپائر کا انسپائر کا مومنان علی القتال د جنگ کو رد پارا نو دلتے او بلا مسئلہ ہوگی کا چه تعلق د مسلمان او د غیر مسلم ریاست د دې با اساس جنگ وی امن با عارضی وی په مدد د امام سره د دې اساس بسی جنگ نه جنگ اساس به جنگ وی امن به سی عارضی به یعنی معنا دارا چې د جنگ نه بغافل کیږي نه اینی ټایم ته ایکسپیکټ کول شي تاسو سره خیانت کی نو که تیارې دي نه کته سوالو وایي کی و بده وړي او که تیارې دي وي نو بیا به تعلق امن والا ټیک رواني تعلق وسنګ رواني هغه امن به بیا ټیک وي چې ډیټرنت در سره وي نو بیا به امن چې ډیټرنت در سره نه وي هغه یې دا څه پلار راته خو چې دې لې چې ورڅ په نشته اله نو بس خونی مګټا کې دنه به کور تر راځي د دې نو چې کته تر څه نشته صحیح نو دی وجنه امام رحمت الله علیه فرمایي چې اساس د تعلقات او پمیز د مسلمان او غیر مسلم ریاست کې بسې جنگ یعنی جنگ بنیاد دی څه شي دی دا پولیٹیکل پوائنٹ دے جنگ سرے دا بنیاد دے او امن عارضی دے ٹیمپریری دے دا عارضی دا سو سا دو دا پارا ہم کے دیشی دا زر کالا دا پارا کے دیشی دو در کالا ہم کے جنگ ہونے شی خطبہ ہر وقت زان الرٹ ساتھے امدہ بس ساتھے ہر وقت بزان تیار ساتھے دا دی وجہ خطول ممالک کچا سرے جنگ نومشتا اسلحی اخری دے نخم
داس ملک کا کرتے چاہیے فوج نہیں آرمی نہیں چاہے ملک بھی ہو خود مختار بھی نصب کہیں آرمی ہم ساتھی زن بھائی لوگ تیر رہی اسلحی اخری کا ناخری داس کا خود اسلحہ و کارخانے روانی ٹولا دنیا کے صحیح بکر انساتی لان سرا کری ایسا خود انسان پر مزاج کی حرص سر ایکسپینشن سچے ایکسپینشنزم ایکسپینشنزم بہت بیا توسیع طلبی یا توسیع پسندی توسیع پسندی خود انسان مزاج کی رہتی وہی چور منڈا مجھے پار سر نو ولی نرا منڈا کئی وہی نا آغا سرا کلاشن کوشتا یا آغا سرا ٹانگشتا یا آغا سرا فلانیشتا فلانیشتا صحیح شو سترگی فری دی سترگی سری فری دی یو گیدر بل گیدر تو وی یو گیدر بل گیدر تو وی دا گیدر لگ زورا اور گندر وی آغل تم یو خر دی دلے دی پا دی زنگل کی یو خر دی تاسی سروب دی کم راوا چو او مرمو کو نواسی نو پتی کو بے مارو شو نا غور تی سنگ چل بکو ور سلا سنگ چل بکو ور تی یر دا ما آوری دی دی دا زمری چی وی دے چی پہ یو حیوان ور خلاصی کی نیر دے سترگی سریشی بلیٹے کم دے راشی سترگی سریشی چی سترگی سریشی نو ورمنڈا کی پیچھے ورمنڈا کی نو کار تے ورمخر راشی نو بس یو درست تے را خلاص کی و بس مزید پر واخلی نو ور تیس تاس مقصد دے وی زبان ور تے سترگی سریشی کون خطا برا سرائی صحیح نوی چی دے سوا خواہ نو نو یہ زبدہ زور کو مر پسے خطاب زنی ولیم چھے ننا مکوا از ما سترگو تا گورا خوچے سر وقت میں سترگی سری شنی بیا ماتا ہے چھے ماما ورزا پھر سترگی دی سری دی نو دوی ورگ لڑ پھر گو آور تے واقعی دا سے غٹے غٹے واقعی صحیح نو دوی ورزم پی آئی نانا دا کار بنا کی دوی نو ورگ لیم پی نا آو نی سری نانا دا کار بنا کی دو درے لے چھے زور کو گو لے کی رو ورزا پی ماما سترگی دی سری نو بس چې ورغه خربانه او اپ کړه لا وغه دواړه څنګه ده کړه ویو په دې خو نه کنه تاسو ته ده یو څه نو شپږ زله واړې ده نو درا ټوک په خپل مرګ کې راغې پاغي راکې په دې ستر کې مصرې نه ته دې وی چې ترې دي نو وقت نن بدل دی الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى صحبه اجمعين اللهم ربنا حنا بالقران من لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وصلنا تلاوته وانا للوانا النهار فالله خير الحافظ والرحيم